سلامونه. تاسو ګورئ سونو پښتونخوا او زه یم موسی کمال. خبره به کوو د ګلوبل سمود فلوټیلا، کوم چې په درجنو کشتو باندې مشتمل یو قافله د غزا په لور روانه وه او غزا د هغه متاثرینو دپاره امدادي سامانونه وړل کوم چې د اسرائیل لخوا جاري جنگ کې متاثره شوي دي. په دغه قافله کې د پاکستان جمهوریت اسلامي سره تعلق لرونکي سابقه سېنیټر مشتاق احمد خان هم شامل وو. بیګا د شپې ناوخته یو خبر راغی او باقاعده د هغې ویډیو فوټیجز راله چې اسرائیلي فوج په دغه قافلو باندې حمله وکړه او تقریبا د 450 پورې دغه امدادي کارکون چې کوم په دغه کشتو کې سوار وو هغه گرفتار کړه. په دغه کې یو د جمهوریت اسلامي سره تعلق لرونکي سابقه سېنیټر مشتاق احمد خان هم شامل وو. په دغه معامله باندې د ټولې نړۍ مختلف ملکونو لخوا غندنې را روانې دي. هر تن چې دی هغه په سوشل میډیا سایټ ایکس باندې یا دغه شانتي په خپل افیشل اکاونټونو باندې د مذمت یا د غندنې بیانونه جاری کوي. په دې کې د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف هم یو ټویټ کړی دی او په ایکس پیغام جاری کړی دی. هغې دغه ویلي دي چې په درجنو امدادي کشتو کې د 450 پورې کسان ناسو چې په کم کې مشتاق احمد خان هم وو هغه گرفتار شوی دی او دا د هغه خلکو په ژوند یا په دغه حقونو حمله ده او د انساني حقونو انتهایی سنگین خلاف ورزي روانه ده. په دغه کې د جماعت اسلامي امیر هم خپل بیان ورکړی دی او دایم ویلي دي چې په دې خلاف به په مختلفو ځایونو کې بلکې په ټوله نړۍ کې احتجاجونه کیږي، بلکې په څه ځایونو کې احتجاجونه شروع شوي هم دي او د اسرائیلي فوج نه دغه مطالبه کوي چې دغه گرفتار شوي کسان دي رها کړی شي. دغه شانتي د حماس لخوا هم په دې باندې یو بیان مخې ته راغلی دی. هغه د اسرائیلي فوج دغه اقدام یو دهشتګردي ګرځولې ده.